د ایم ایس ډونی د کرکټ ریکارډونو سلامونه او نیکی هیلې زفر نوري او د انفو باکس ټول ټیم د کرکټ له دغه جالبي ویډیو سره د تاسو درنو مینوالو په چوپړ کې یو. نو د ویډیو تر پای کتل به خوند درکړي. جالب وی چې پوه شئ چې دغه د کرکټ یو ډېر بریالی لوبغاړی په 15 کلن د کرکټ لړۍ کې په ټولو فارمټونو کې 538 لوبې کړې دي. 526 اننګزونو کې بیټنګ کړی دی. بریالی یې ځکه بولي چې نوموړی په 122 لوبو کې ناټ آؤټ پاتې شوی ده. په منډو کې سم د منډو ماشین ده ځکه چې 1226 منډې په نړیوالو لوبو کې کړې دي. په یوه لوبه کې لوړې منډې هم د حیرانتیا وړ دي ځکه چې د پیور ټیسټ لوبه کې په یوازې ځان 240 منډې ترسره کړې دي. 14 سلیزې 1.5 سلیزې 14 شپږ اتیا 4 ورځې او 359 هم د یادولو او ستایل وړ دي. په کیپینګ کې خو ټوله نړۍ نامې بولي ځکه په کیپینګ کې 2.4 کیچونه او 195 سټمپونه یې کړي دي. ایم ایس ڈھونی کیپٹنسی ته د کرکټ هر مینه وال دوه لاسي سلام کوي ځکه چې نوموړي په خپلې کیپټنسی کې 128 لوبې کړي دي چې درې د آی سی سی جامونه لکه نړیوال جام او د چمپیونز ټرافي جام په رښتیا. یو بله خبره مې هم هېره نه شي، هغه دا چې دغه د کرکټ نامغه په آی پی ایل کې هم درې جامونه تر درې دمه ګټلي دي. ښه نو چې په ټولو ګران نه وي بیا خو یې حق کې ظلم ده. تاسو د ایم ایس ڈھونی کوم ریکارډ یا کوم عادت خوښوئ؟ د نظر خیر کولو ته مو کومنټ برخه یوه یوه شیبه شماري. تر بیا ښې چارې. هیله ده چې ویډیو به مو د پام وړ ګرځېدلې وي. زموږ ویډیو لایک، خپلې نیوکې او وړاندیزونه د کامنټ په برخه کې راسره شریک کړئ او همداراز موږ د لا زیاتو ویډیوګانو لپاره زموږ چینل سبسکرایب او د بیل آیکن کیکاږئ.